مثبت ژوند. سلام، مثبت ژوند خبرونه ته ښه راغلی. د حافظې د پیاوړي کولو 15 لارې. کلیګانې مې چیرته کېښودي؟ تر اوسه مو څو ځله له ځانه دغه پوښتنه مطرح کړې ده. ځینې وخت دومره په چرتونو او فکرونو کې ډوب و چې آن د کلیګانو د ایښودلو ځای مو له یاده وتلی وي. ځینې وخت بیا دا موضوع دومره جدي شي چې په یوه ستونزه بدله شي، خو تاسو اندېښنه مه کوئ. ځینې داسې لارې چارې شته چې د دغه ستونزو د حل په برخه کې درسره مرسته وکړي او حافظه مو غښتلې شي. دغه د حل لارې په لاندې ډول دي. لومړی، د حل لومړۍ لاره، ورزش کول له یاده مه باسئ. خی درته ستونزمنه ویسي، خو باور وکړئ کله چې ورزش کوئ ذهن مو هم مهاله تمرین کوي او ورزشي فعالیتونه ترسره کوي. حوازی یا هغه ورزشونه چې په بدن کې د وینې جریان چټکوي او مغز ته د اکسیجن د انتقال پروسه غښتلې کوي، او له دې لارې مو بدن کولی شي د ځینې ناروغیو لکه شکر او نورې عروقي او قلبي ناروغۍ چې د حافظې د سستیا لامل کیږي په امن کې پاتې شي. که وخت لرئ، هرومرو مو ورځ په ورزشي فعالیتونو پیل کړئ. دغه کړنه به له تاسو سره مرسته وکړي څو د ورځې تر پایه مو د مغز تمرکز خورا لوړ او غوره تصمیمونه ونیسئ. هغه ورزشونه لکه د توپ، شا او مخ ته اچول او ځغاسته چې د بدن ښکلا بېلابېل غړي په حرکت راولي، د ذهن په فعال ساتلو کې تر ډېره مرسته کوي. د حل دویمه لاره، په کافي ډول خوب کول. په کافی ډول خوب کول د حافظې د پیاوړتیا یوه بله غوره لاره ده چې د دغه ستونزې د حل په برخه کې تر نورو ډیر مرسته کولی شي. د دې لپاره چې له خوب څخه مو په غوره توګه ګټه پورته کړي وي، لږ تر لږه له 8 تر 9 ساعتونو پورې وخت ورته ځانګړی کړئ. یو شی ته مو چې باید پام وي، هغه دا چې د خوب بستر ته له تللو 1 ساعت وړاندې مو ټول برېښنایي توکي لکه موبایل، ټلیفون او کمپیوټر خاموش کړئ او د خوب د بستر له ځایه لرې کیږدئ، څو مغز مو هم په دې وتوانیږي خپل فعالیتونه راکم کړي. همداراز د ورځې په اوږدو کې مو باید کوښښ دا وي څو د هغه نشه‌یي توکو مصرف او څښاک چې په خپل ترکیب کې کافین لري هیر کړئ، یا لږ تر لږه یې حداقل ته ورسوئ، ځکه دا دواړه مو د خوب د مختل کېدو لامل کیږي. د حل درېمه لاره، ذهن مو مصروف وساتئ. د ذهن غښتلي او مستعد کول دومره هم اسانه نه دي لکه څنګه چې تصور کیږي. د دغه ستونزې د حل لپاره ډیر وخت اړتیا لرو. د ورځني تمرین په ترسره کولو سره کولی شو خپل ذهن فعال وساتو او په ځان کې د غښتلي ذهن درلودلو لپاره نوې هیلې راپیدا کړو. څېړنو په ډاګه کړی، کله چې یو کس ټولنیز اوسېدلو ته مخه کوي، له نورو سره غوره تعامل کوي، نوي مهارتونه وړتیاوې زده کوي، او هغه ساعت تیری چې فکر او ذهن مو مصروف ساتي او پر کار اچوي، د حافظې د پیاوړي کولو تر ټولو غوره لاره ګڼل کیږي. د بیلګې په ډول، ځینې جدولي لوبي او سودوکو هغه لوبي دي چې د ذهن په تازه کولو کې درسره خورا مرسته کولی شي. له نورو سره تعامل او د نویو معلوماتو ترلاسه کول، که هغه په هر سن کې وي، د ذهن د پیاوړتیا لامل کیږي. د حل څلورمه لاره، له سټرس او له هغه څه چې د سټرس لامل کیږي لرې اوسئ. مزمن او سترس نه یوازې دا چې د شخص د ذهن د تیت او پراکوالي لامل کیږي، بلکې اوږدمهاله بدې پایلې هم له ځان سره لري. څېړنو په ډاګه کړی چې د وخت په تیرېدو سره سټرس لامل کیږي څو د مغز حجرې له منځه یوسي، او په مغز کې هغه برخې چې نوي خاطرې رامنځته کوي او د تیرو خاطرو یادونه کوي زیانمنه کړي. د ذهن د زوال د مخنیوي لپاره کوښښ وکړئ څو په وجود کې مو سټرس د هغې تر ټولو ټیټې کچې ته ورسوئ. که تلپاتې فکرونه، روحي عقدي او وسواس مو پریشان او سودایي کوي، کوښښ وکړئ ډیر مه ورته نږدې کیږئ. ځینې وخت نه ویل غوره تر هغه څه دي چې ستاسو روح او روان زیانمن شي. د سټرس له منځه وړلو لپاره باید هرومرو د حل لارې ولرئ، چې ورزش او له داسې یوه کس سره چې زړه ته یې لاره لرئ ستونزې شریکول یې تر ټولو ساده او اسانه لارې دي. د حل پنځمه لاره، هغه خواړه چې په ورځني ډول یې نوشجان کوئ هم تر ډیره د دغې ستونزې د له منځه وړلو په برخه کې اغېزناک واقع کیدی شي. څېړنو په ډاګه کړي، ځینې داسې خواړه شته چې ورڅخه ګټه اخیستل د حافظې د پیاوړتیا لامل کیږي او تر ډیره سالمه پاتې کیدی شي. نو له دې وروسته په ورځني خواړو کې مو میوه او سابو ته هرومرو ځای ورکړئ او له یاده یې مه باسئ.
ډیرې داسې میوې او سابه لرو چې په خپل ترکیب کې خورا ډیر انډیو او اکسیدونه لري او د مغز د سلولونو په نورمال ساتلو کې مرسته کولی شي. هغه خواړه چې په خپل جوړښت کې غوړ اومیگا سی دی تیزاب لري لکه د سامن او تون کباب او همداراز هغه خواړه چې د زیتون په غوړو کې چمتو شوی وي تر ډیره مصرف کړئ. کوښښ وکړئ څو د خوړو په رژیم کې مو د لوړ کیفیت لرونکي اومیگا سي درلودونکي خواړه شامل کړئ. شین چای هم د هغه څښاکو له ډلې دی چې په جوړښت کې یې انټي اکسایډونه موجود دي او له زیانمنېدو څخه د مغز ساتنه کولی شي. له بورې او نورو هغو خواړو چې ډیر خواږه وي ډډه وکړئ. په یاد مو وي چې په هر سن کې مو پیاوړې حافظه درلودل خورا اړینه ده. پورته ذکر شوي لارښوونې عملي کړئ ترڅو تر ډیره له غښتلې او پیاوړې حافظې برخمن وئ. په یاد مو وي بریا او ماتې هیڅکله د کار د پای په معنا نه ده. څه ته چې ډیره اړتیا ده هغه ستاسو مقاومت، استقامت او په ټاکل شوي مسیر مو تګ ته دوام ورکول دي. اوریدونکو زموږ نننۍ خپرونه هم دومره وه. تر بیا ښې چارې.